سورت بروج کی دری شواہد پیش کی پراتلو دا قیامت ہو او بیا ور سرا دا تخویف دنیاوی و نمونہ پیش کی لکا فرعونیان ذکر اکلکانا دا مغیط نزدی خلق دخا چی سمرا ظلم کو دا حق پرستو سرا دنیاوی تخویف و نمونہ بیانی او بیا ور پسی دا نور ذکر کی عادیان سمودیان آخر کے بعد ترغیب قرآن کا ذکر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء ذات البروج گواد اسمان غٹو غٹو سطور والا والیوم الموعود او گواد آغر وست جواد اکڑ شویدار وست دا قیامت وشاہد ومشہود او شاہد گواہی کون کے مشہود او گواہی کڑ شوید نگورا دینا سوک یو شیخ لی بل شیخ لی چه شاہد قرآن دے و مشہود توحید دے شاہد پیغمبر دے و مشہود قرآن دے شاہد قرآن دے و مشہود ورد قیامت تا ہونا بہتر ادا دا چه و شاہد و مشہود ہر گواہی کون کے او چه بسبان نے گواہی کئی نو آغا یادی خوا کہا پیغمبران دی گواہی کون کے امتنے دی مشہود کہا قرآن دی چی گواہی کڑی دا رد قیامت تا چی پدی اے گواہی کڑی دا عام معنی تینا مراد دا دا پسبان دی گواہ دی گواہان خو ذکر شو جی پسو گواہ دی اسمان رد قیامت او شاہد و مشہود پدی گواہ دی چی قتل اصحاب الاخدود چی دا خندقن والا خلق پلانت کڑی شو طول پدی گواہ دی خندقن والا خلق سوکو مسلم کی دا روایت تفصیل سر راغ لے حدیث دا مسلم شریف کی چھ عیسیٰ علیہ السلام نپسو دا وقت کیو ظالم بادشاہ و زو نواز مشرک ناغو دا سی او کاہنو یا جادوگر ساتلے اس دا با اوار چاہ سر بدا با بلاگان نو اگا بڑا شو زور شو نو بادشاہ تیوی را تی او دا سی اقل من الکو گور و خیار چیزو و تداغیل مخیم چیز دین محرومان شای زمان خوبتن لگی کس نو یو الکی پیدا کو عبداللہ ابن تعمیر ادا دیر اقل من دو ناغبا دی راہ کاہن لبتر آتنو ادبو اتس کوڑی مانتر خوئی نو فلاری اوزرتنو دا سی او جمپڑا ہونتیو آگے کی سرخ کارکن اس راہب پکی ناس دے سرے حق پرستو دا عیسائیانو آگا وقت کی ہوا حق پرست راہبان خوا چی احبار اور رہبان یادی کینا ستاو سرے خبر شورو کروی تسکیوی دا زخد داکار کو مدیرہ تویچے سبقو آیا نو اگو توی دغم آیا خضبا اندتا یو یوٹک خیمہ بے خدن اگو تا صحیح کار شورو کلمہ و توقوا توحید و توقوا نو دے بطرات نو یو ردوی دا سلار واو پاگے کیا و زندہ سر راوتے و خلق ٹول ڈپ کرے ہو ایچیا پہ توکل نشکولے دا لکرا رہے و غشی لندی راوت اچھے گزارے ہو کنو دا غشی نے پوری اس تاغمر شو حلاک شو خلق را خلق را جمع شو پھر دا ہوا دیر مجاہد ہے لیکن دا سوک رہے تم رب نبس اگی نبیہ تپو سکو چی دا خواہ لکھ دے کنا چی دے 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 کاہن و نجومی سر سبق ہوئی گورا تو سمرا غٹ کارے ہوکا اگر پا دے خوشحال ہوئی چی دا دو پا علم نجوم سر آوکا چی دا پوستی ناوکا ناغوی نا دا خواہ دے راہب نا یو کلمت دکڑی دا بسم اللہ نبس تاغی طول کار کوم دا پا غیبان دا سکارو شا اگر راہب سوک دے دا دے کنا
هغه راوخته دا هغه خو یې پاره باندې کاټته. ابي اوي او بادشاہ دې الک سره یو پنځه سوه تنه او سرولي ګل چې دې غر ته بوځې او چې دې د سر را خلاص شي نو بیا ته تاسو راځې چې دې څنګه غر ته بوته نو غر کې زلزله راغله. دا خلک راوتښتېد او دې یوازې پاتې شو څوک پکې مړ شو. بیا به وي دریاب ته دومره خلک ورسره که چې هلته کې دریاب ته کشته مینځته شي نو بیا دې وغورځوې تاسو ته نه راځې. هلته لاړ نو هواران ندی هغه کشته ماتې کړې دې ډوب شو او هغه پکې پاتې شو نو بیا راووته. دې راغی بادشاہ ته وي زما مرګ کې دې مطلب دی وی آو نو یا خو اسانه ده وی ته به غشی لینده واخلې او ما ته به غشی ونیسې اوبه وایې چې بسم رب الغلام بسم رب الغلام. نه چې بادشاہ داسې وکړه نو دی خو مړ شو خو خلق ټول موحدین شو بس چې څوک به تللو جوړ بسم رب الغلام به وینو ټول مسلمانان شو. بادشاہ وی عجیبه کار وشو ټول خلق واورېدو مونږ ته څه پته مونږ وایي دې غلام دي که نه نو بس ویلې کندې وکنه نو کندې وکنستې اورونه پکې بل کړل او بس دی به راوسته غرزول به وته دی به راوسته غرزول به وته دې کې د زنانا واقعه هم راغلې وه رېوستاوي توبه وباسې که نه هغې وی نه دا ماشومې ته مخکې وغورځو چې وغورځو نو هغه مور ته چغې کړې وي راځه که نه اور نه دی بس هغې عمر پسې ور ټوپ کړ نو دې کې هغه اور ژبه وکړه نو چې څوک چاپېره ناست هغه لوی لوی کافران هغه ټولې را ګیر کړه وسوځول ادې ته نه بچ شو هغې ته اصحاب الحدود وایي هلاک دې کړی شي په لعنت کړی شي او خاندان د خندقونو د اور ذات الوقود چې ډېر خشاکونه یې را جمع کړي وو کله چې دی ناست په هغې باندې ټول وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود او دی پاک کار باندې چې دی مؤمنانو سره کوم ظلم کو نو حاضر ناس تماشی ته به ناس اوی به ورزول ادي سګو نه کړو وما نقم منهم دی بد نو غړلې دی مسلمانان نه الا مگر دا خبر ان يؤمنوا بس دا خبره ده هر زمانه کې ایمان دار خلق و بدی شنو ایمان رو رو پارا لابان لی چه زور آور دیو ستایل شوی اغزاتو چه خاص اغل رمات شاید آسمان نو دزم کدا اللہ پارس بان دی حاضر او پو دی ان اللذین فتن المؤمنین والمؤمنات بشکا کسان چه ظلم کی پا مؤمنانو نارینو زنانو بان دی بیاتو بنو باسی دید پار عذاب دے جہنم دے عذاب سوزو ان کے او بے شکاو کسان چیمان روڑا عمل کی صالح دید پار جنتو نا دی چبئی گی بلان دی داغین نہرو نادا کامیابی لو یدا ان نبت شربک لشدید یقنن چین ولد رفتا دیر سخت دی انہو ویبدئ ویعید بے شک رفتا عذاب تے چپی داکیم مخلوق اول او بیا به ژوند کی پس د مرګ نه هو الغفور الودود هغه الله بخشش کوونکی دی محبت کوونکی دی خپلو بندیانو سره ذو العرش المجید و مالک د عرش دی ډیر لوی فعال لما یرید کوونکی دا کار چې را دی وشي. ای راغلی تا ته قرآن کې خبر د لهکرو چې فرعون او سمودیانو ډیر لوی لهکر یو سره او دا موجوده بل الذين كفروا في تكذيب بلکه دا کافران چی دی دی پا دیر لوی تکذیب کی دا قرآن واللہ من ورائی محیط اللہ دا دین اگیر چاپیر احاطہ کری دا اذ قلنا لکا ان ربکا حاط بالناس تا تمون ندیوی لیچ دا خلق مون پا قبضہ کے غصتے دے بل هو قرآن مجید دا کتاب خود دا دروغ کتاب نو بلکہ دا یو قرآن دے دیر دا عزت او دا شرافت کتاب دے فی لوح محفوظ
فاغ تختو کی دے چی بچ دی محفوظ دی دار خطائنا.